شنن گرهار دیکھا مستور ما تراڑا تازه تازه دا تلو تلویزیون ګران لیدونکو او د مهمان یار د خبرونې مینوالو تاسو هر یو ته خپل د مینی ډک ډک سلامونه وړاندې کوم او بیا هم خوشاله یم چې زه مجیب الرحمن عارض او زما ګران ملګری نعمت له تاسو سره یو. ګران دوستانو، بالاخره هغه سفر چې موږ پیل کړی و منزل ته ورسید او همدا شیبه موږ د ننګرهار ولایت د جلال آباد په ښار کې یو. اگران دوستانو، موږ تاسې همیشه اوریدلی دي چې ننګرهار همیشه بهاره ولایت دی. واقعا چې زه نن د همدې خبرې شاهد یم. دلته په ننګرهار کې همدا شیبه هوا د پسرلي په شان ده، نو په داسې هوا کې میلمستیا هم ډیر زیات خوند کوي. بله ګران دوستانو، په اوسنۍ خپرونې کې موږ د ننګرهار ولایت د والي د ښاغلي ګل آغا شیرزي میلمانه یو. نو زما هیله دا ده چې تاسو هم په اوسنۍ میلمستیا کې تر پای پورې زموږ سره اوسئ. بوی گل با خود بیاورد از جلال آباد باد، بوی گل با خود بیاورد از جلال آباد باد، چشم نرگس باد روشن خاطر شمشاد شاد. مهمان یار شغل شیرزی صاحب، په پیل کې زما د نعمت او د ټولو هیوادوالو د مینې ډک سلامونه تاسو ومنئ. تشکر. شیرزی صاحب، تاسو په ورځني ژوند کې څومره د میلمستیاو سره سروکار لري؟ د دې چې ولایت او د ولایت مقام دا خاص د میلمنو د پاره دی، ځکه چې میلمانه چې راځي هغه والي ته راځي، که خارجي میلمانه یي او که داخلي میلمانه یي او که شخصا په خپله رئیس جمهوري او وزیران یي هغه والي ته راځي، نو د میلمنو سره مو ډېر سروکار دی. نو تاسو به ډېر زیات د میلمنو څخه په عذاب هم اوسئ؟ په عذاب نه یم، بس خدای دې راولي، ځکه چې دا زموږ لپاره ډېر د خوشحالۍ ځای دی چې په خپل ګران محبوب افغانستان کې زه د خپلو وطنوالو په خدمت کې یم. نو دا موږ ته ستړیا نه ده، موږ ته خوشحالي ده. او زموږ په شان میلمانه خو باید تاسو ته هیڅ عذاب نه وي، په دې خاطر چې هر کله نه راځو، صرف په کال کې یو وار راسو. هر وخت راسئ، پښتانه په میلمه ښه ایسي. تاسو تر اوسه پورې په ژوند کې څو ژمي تیر کړي دي؟ دا خو نو د کلونو په حساب دي چې تقریبا څلور پنځوس کاله یمه، څلور پنځوس ژمي تیر کړي دي. خپله د ګل آغا نوم پر تاسو باندې چاک شې شوت؟ دا خو د څرنګه چې زما اصل محمد شفیق دی، او دا د جهاد په دوران کې چې کوم روسان افغانستان ته راغلل، نو بیا موږ په ښار کې ګرځېدلو، نو په دې شکل بیا پر ما باندې مجاهدینو نوم د ګل آغا کښېښوئ، نو بیا بس مشهوره په ګل آغا شولم. زما اصل محمد شفیق دی. ښه، ډېر ښه. واقعا چې دا موږ ته یو ډېر نوی راز هم دی، ځکه چې ټول خلک ټول هیوادوال تاسو د ګل آغا په نامه پیژني. دا ځینې نومان واقعا ډېر خوشایند وي، لکه ګل آغا، شیرین آغا، نعمت آغا. ښاغلی شیرزی، که تاسې موږ ته ووایاست چې د ځواني په مستۍ کې تاسو زیاتره د کومو شیانو سره مینه درلوده؟ په ځواني کې زما خپله د موسیقي سره شوق و. په ځواني کې مې د موسیقي سره شوق و، او دغه رنګه مې بیا چې څه وخت راباندې تیر شو، بیا نو د ګلانو سره مې شوق و، او بیا نو ماموریت مامور شولم. کوم کار ګل آغا شیرزی د لومړي ځل لپاره د خلکو په منځ کې مشهور کړی؟ څرنګه چې زه په د پلار مې شهید شو، بیا د قوم او ولس او خپله پیر صاحب بارک زما پر سر باندې لنګوټه راکښېښوه، د مشرتوب د جبهې. بیا نو چې زما هغه وخت زه مشهوره شولم چې زه د څو ګروپو مجاهدینو مشر شولم، او بیا نو په قدم کې چې بیا کم کمونیستي رژیم ختم شو، بیا زه والي شولم،
په کندهار کې بیا ډیر مشهور اسو او تاسو په کورنۍ کې نور نامی کسان څوک دي زما په کورنۍ کې اول موږ نامی چې واغز موږ خپل پلارو هغه د کندهار زمری لقب جهان ورکی افغانانو ورکی نو درغه نامی بل نه دی پیدا سوی پلار به نامی وو مونتاز تاسو په نامی توب کې هم شک نسته شکر به داسې شیرا پاتې په دې وروستیو کې موږ خبر ترلاسه کوي چې تاسو مډال هم ترلاسه کوي چې د هغه مبارکي هم تاسو ته وایو او کېږي چې موږ ته ووایاست چې څرنګه مډال وو او په څه مناسبت مو دا ترلاسه کوي تشکر زما مډال اول د امنیت په رابطه وو چې ما په امنیت کې کامیابه سوی یم هغه د ننګرهار د ولسونو همکاري وه او بل په تاریخ په ورکولو کې په کښ کوکنارو کې او دغه رنګه د مواد مخدرو او بل د بسازۍ په نامه تاسو په اورېدلی او بل د قومونو ترمنځ مې یووالی راوستلی دی او بل مې د حکومت او د ولس ترمنځ یووالی راوستلی دی پر پنځو شیانو باندې ماته محترم جمهور رئیس صاحب د وزیر محمد اکبر خان مډال راکړي د ځینې کسانو عمل ویشي هر ورځ زیاتې چای څښي ستاسو څنګه د افغانانو عمل دي د چای او خاصا د کندهاریانو بيخي د شنه چای ډېر خوښ دي د چایو سره زیاتره څه شي ستاسو خوښيږي چې ورسره وي خوري اول خو چې باید یې پکشي کی او بیا مې ګوره ډېر خوښ دي کله چې زرات لم جلال آباد او کله چې ځینی خلک خبر شول چې زه ستاسو ملمه ما نو ټول په ما باندې ټینګار کوي چې و دې منستیاته مزه مال هله ول په دې خطر چې دې ملمه پالنه دي خیر اگر دا پاګه سړی پورې اړه پاګه چې تاسو ته وې دي امر شه مسخره سره کړی یار بعد از وقفه اباجی په پسیده خو نعمت خپل بلډوزر غوندیدی مهمان یار د اتلو ټلویزیون ګرانو لیدونکو او د مهمان یار د خبرونه مینوالو بیا مخرغ لاست خبرونه ته او په اوسنۍ خبرونه کې مشتاسي د شغل ګلاغه شیرزی ملمانی او د زموږ یار دی کوم وخت چې وای د شرګام میدانی او هلته د ګناکاران او جنتیان سره جلا کیږي نو یو ګناکار چې د ورځخت وړي نو یو یار او یو اشنا نو هغه راسي وای د مور او پلار او قربان دا ټول جن راځي وای موږ د خپل عمل سو کار زموږ موږ د عذاب نه جوړ ملای کوټ وای د عذاب سره تقسیم کی دی د ورځخت نه دی نو هر څوک د سر په ورشارو ځړیږي وایا موږ کار نه پلرو نو یو یار یو اشنا راسي هغه ورته وایي وایا الله زه خپل ودې تعذیر دي زه د ورځخ ته ورسم دی جنت ته ولرسي نو بیا الله پاک د خپل یار او اشنا په لخاطر دی جنت ته ولرسي شیرزی صاحب د نعمت بیا د قصر قندیلان زیات خوښیږي ډیر لوی لوی او د قندیل د مصر کریستالي او دا ډېر قیمتي کنجل دی ځکه چې په خپله دا قصر ډېر تاریخي تعمیر دی او دا یو څلور شپږ کاله مخکې د امیر عبدالرحمن خان په وخت کې جوړ شوی دی او دلته ښه بیناتوري شوي دي نو ټول قصر قیمتي قصر دی شیرزی صاحب که دا قندیل ما ته مفتم راکی نه اخمه هغه په دې خطر چې برق لن لرو په ګورګي برق کوم خدای پیدا کی بندر مو خدای جوړ کی برق کوم خدای راوړي خو او سلا وړي په لوی جرګه کې یوازنی کس تاسو واس چې د افغانستان د اسلامي جمهوریت مخالفت مو کوي کیږي چې د دې علت مشته وایست دکه چې ځینې کسانو په ځړ کې ځینې خبرې را وګرځیده تاسو په اړه دا سوچ ما د اسلامي جمهوریت مخالفت معنا دي کړی ما صرف دا وایم چې ما د اسلامي کلمه باید موږ ډېر استعمال نه کړو ځکه چې د اسلام د نامه څخه خلکو ډېرې بدې استفادې وکړلې او اسلام یې را بدنام کړي او دغه د اسلام په نامه ډلې وې چې په افغانستان کې د افغانستان خرابوي راوستلې د افغانستان خلک ولسونه مړه سول او خانګي جنګونه وه تنظیمي جنګونه وه
نو ما په دې خاطر دا خبره وکړه چې باید نور موږ اسلام باید عزت وکړو، اسلام ته باید خدمت وکړو، او نور د اسلام د نامه څخه باید څوک استفاده ونه کړي. اسلامي کلمه هر د استعمال نه کړو، لکه اوس چې بدبختانه څوک د علم نه لري، تعلیم نه لري بعض خلک، یعنی پر هر شي باندې الله اکبر نارې وي، یعنی د الله اکبر نوم چې سړی اخلي عزیزانو، هغه چې نعمت خدای راغی نو بیا د الله اکبر غږ کوي. مګر اوس چې وایي پلانکی سړی مثلا ته وایي وایي تا دا بد کار کړی دی، ابل وایي الله اکبر، یعنی شرعي جواز نشته چې الله اکبر، یعنی د الله اکبر غږ هم په دا شکل اوس ډېر مروج شو، لکه چې کمونستانو د هورا نارې وایي. او باید موږ په خپلو هغو پاچاهانو باندې فخر وکړو، افتخار وکړو چې د افغانستان لپاره ازادي ګټلې ده او افغانستان یې جوړ کړی، په افغانستان کې کار کړی دی. بله، دلته یوه بله ټابلو هم کمه ده، تاسو وایاست چې هغه به د چا ټابلو یې؟ هغه به ستا زما په خپل فکر کې ورته ګورې، د حضور اعلیحضرت ټابلو به یې، د حضور اعلیحضرت ټابلو لاندې ستا په بسمل کې زیرخانه کې. بله، او یو بله ټابلو هم کمه ده چې هغه ستاسو خپله ټابلو ده. زه خو نو ژوندی یم، نو ما ټابلو ته به ضرورت نه وي. نه، ضرور نه دی چې کله چې یو شخص زما ټابلو ستا وبخښه کمه نه ده، په هغه سالون کې د جرګه چې موږ وکړه او د عبدالحق شید تلین مو ولمانځئ، هغه ټابلو یې جوړه کړې ده یوسف صاحب. زه خو بیا خپله د ژوندیو احترام او قدر زیات لرم. تشکر وایي مړه قومونه مرستای ژوندۍ قومونه ژوندۍ ستای. که خوښ هستا په لاس درکې، نو تاسو به د کوم ولایت والی خپل ځان وټاکئ؟ زه خو د خپله خوښه خپل ځان ته نور کوم، دا زما پاچا چې حامد خان کرزی دی، د هغه خوښه ده چې کوم وظیفه ما ته راکوي، زه به د خپلو خلکو او د خپلې خاورې په خدمت کې کار وکم، شپې ورځې به سبا کړم. ګل آغا شیزي چې راغلی ننګرهار، خلک ډېر ترې خوشحاله دي، ډېر صحیح کارونه یې کړي، خار یې آباد کړی، او خلک مدام ورته دعا کوي چې دی خپل کارو کې موفق او نیکنام اوسي. تاسو د ګل آغا شیرزي په کارونو کې څه نیمګړتیا وینئ؟ یاره فعلاً خو نیمګړتیا مونږ نه وینو، هېڅکله کارونه ټول مکمل دي، ښه منظم کارونه روان دي. باید چې مونږ ته نمرې راکړي چې مونږ کور او ځمکه نه لرو او د کور خاوند شو. مفت ځمکه او مفت نمره؟ نه، خو داسې دی چې مونږ ځمکه نه لرو، مونږ ته ویلي چې مونږ تاسو ته ځمکه درکوو، د مهاجرینو ریاست مهاجرین ته باید چې دا نمرې ورکړل شي. شیرزي صاحب، زه داسې فکر کوم چې مخکې له دې چې زه او نعمت ښار ته ووځو، تا ځینې کسان ښار ته استولي وو چې ستاسو په ګټه باندې خبرې وکړي. ولا که دا نو ته به زما سره مسخرې کړې، میلمه مې یې، نو ما خو پخپله دا کار نه دی کړی او نه کوم. آیا دا رښتیا ده چې ښاغلی رئیس جمهور تاسو ته د بلډوزر لقب درکړی دی؟ بله، اوس داسې و چې کم وخت په زه چې وزیر د پیدامه وم، هلته ماته جمهور رئیس صاحب راته وویل چې دا د پغمان سړک جوړ کړي، چې دا مینوال میلوال ولاړ شي پغمان ته او پغمان وویني، او سړک یې ډېر خراب دی. نو بیا ما ورته وویل ته به په دوې میاشتو کې دا سړک راته جوړوي. بیا ما ورته وویل ما زه انشاءالله په یوه میاشت کې درته جوړوم. همبره دا کار شروع کړي، او بیا به د شپې در لسو یولسو بجو پورې زه د پغمان په سړک په خپلو سره ولاړم. د ورځې به مې ماموریت کوي او د ماپښین د خواڅخه به ورې ورته ولاړم. نو بیا هم په اته ویشتو ورځو کې دا سړک جوړ کړي. نو بیا جمهور رئیس صاحب مرحوم حضور اعلیحضرت خدای دې وبخښي، هغه ته ورې په ار کې زیرو وغوښتلم. حضور اعلیحضرت وویل چې ګل آغا خو په اته ویشتو ورځو کې د پغمان سړک جوړ کړي او درې کیلومتره یې نور هم جوړ کړي. نو بیا په هغه ځای کې دواړو په مشوره باندې ما ته د بلډوزر لقب راکړي.
خدای دی بلډوزر نعمت پلاس نه ورکی ځکه چې کده ته پلاس ورسی بس نو دې پردې شي آبادی وي کی شاید خرابې بزنی وسی دای دی چې بلډوزر خو نه چې خرابې کی آبادی په پسې ده خو نعمت خپل بلډوزر غوندې دی مهمونه یار بورانه چرل سنا پخار ده بعد از وقفه تاسو حق دی چې شرګان وخورئ مهمونه یار پیسې تاسو ته څومره ارزښت لري پیسې ګټل دا سنت کار دی تجارت سنت کار دی موږ رسول د خدای تجارت کړی دی تاسو خوشا دی دا پیسې ته رسیدلی یاست خو نعمت لکه د موټر د شاټر او پیسې چې د موټر د مخ ټیر وي ار زمره چې په زغلی نو رسیږي شیرزی صاحب هر انسان ځانته یو شوق لري او ستاسو ذوق او شوق لسه سره دی د هنر سره دی د علم سره دی د تعلیم سره دی او د بازسازی سره دی چې تعمیرونه جوړ کړم د څه تعمیرو د څه دوه سره مشه شوق دی او موږ د سره دلې چې تاسو د کوم هندي فلم کوم سندره کمپوز کړی ده پنامه دی اداس چې یو فلم دی بلې اوس هغه زه په 2000 کې 2000 کال کې زه دوبۍ ته ولاړم هلته په هوټل کې وم بیا هنرمندان استادان د هندوستان راغلل بیا ما دپاره هغه پاچا شیخ شیخ محمد راوستله چې دی به هنر سره مینه لري نو بیا یو بل زمونږ ملګری دوست هغه ورته وویل چې دی هم په خپله د هنر سره شوق لري د موزیک سره شوق لري او دی خپل هم کمپوز جوړوي نو بیا ما یو کمپوزونه دوه کمپوزه په پښتو شعرونه ما ورته کمپوز کړه ورته مې وویل بیا هغه ریکارډ کړل بیا نو هغه دی خپله په هغه هندي ژبه په اردو ژبه بیا جوړ کړی وه بیا په هغه دیوداس فلم کې جوړ کړی وه د دیوداس کومه سندره وه شیرزی صاحب اغلو لکه ما خاص هغه اردو توري بنې ځکه چې نمې دي زړه خاص واقعا چې د دیوداس د فلم سندره ډېره مشهوره دي همدا شیبه او واقعا ډېره خوندوري دي او کاغه استاذ کمپوز وي نو تاسو خو بس غوره کمپوزر په نړۍ کې یاست واقعا یو دغه و چې یو ډېر ښه کمپوز وای چې زه درته وایم په پښتو کې و هغه کمپوز و ما بنه جړل کستا یادو ننه وای چې پدړه می په خواني زخمو ننه وای بورانه جړل بورانه وو بخشي وو هغه شیر سه ایرسو بورانه چرل سنا په خار د ګولو بورانه چرل سنا په خار د ګولو په گلشن کې کدا سره ګلونه نه وای چې په زړه مې په خواني زخمونه نه وای شیرزی صاحب تاسو کله کله شعر هم لیکئ موږ هم داسې اورېدلی دي کېږي چې د خپلو د شعرونو یوه نمونه موږ ته یو دوه بیتې ووایاست بلې و شعرونه خو مې نو شل پنځه ویشت جوړ کړي ډېر مې نو نه جوړ کړی هغه چې مې یو وخت بیا چې جوړ یې کړم یو شعر به درته ووایم چې ما تېر کال جوړ کړي بیا مې په د نارنج ګل په میله کې ووایه هغه ما یو شعر د نصیحت په نامه و د دعوت په نامه و چې هغه و طالب ته و بله هغه و ښه طالب ته و نو هغه ما ویلي و مال دا سور په وینو رنګ د جنګ میدان ما ته را پرېږده طالبه نور ویجاړ افغانستان ما ته را پرېږده شهیدو نیکهګانو را ګټلی دا وطن دی د پلار په زړه توره ما ساتلی دا میهن دی تاریخ څه پیا وګوره تښتولی بې دښمن دی نور ګډ لاندې زخمی او مایبان ما ته را پرېږده طالبه نور ویجاړ افغانستان ما ته را پرېږده بلې کړي دي زما پر کلي کور باندې لمبې دي پنجې دي تر مړونده د ملا په وینو سرې دي قدرت ته لیونۍ جوړې کړي دي پلمې دي بس نور القاعده و دښمنان ما ته را پرېږده طالبه نور ویجاړ افغانستان ما ته را پرېږده یو بل اخري بیت بیم ورته وایم یو بل بیت دا و چې راسه طالب جانه دا وطن په دواړو جوړ کړو
خلاص ته بیگانه و د وحشت څخه پل کور کړو. ځوان زلمی روان مې د سبق تعلیم په لور کړو. شیرزی وایي د نوي ژوند ارمان ماته راپرېږده، طالب نور ویجاړ افغانستان ماته راپرېږده. بس له خیر سره که هر طالب دا ستاسو شعر اورېدلی وي نو دا ویجاړ افغانستان مې تاسو ته در پرېږدي. باید را سره جوړې کړي، را پرېږدي جانه، را سره جوړې کړي. زما وجود دی، زما وینه ده، زما افغان دی، باید نور مرګ او کوشت خون ونه کړو. شیرزی صاحب، تاسو څو ودونه کړي دي او څو ماشومان لري؟ ما درې ودونه کړي دي، لس زامنان لرم او اته لوڼې لرم. مهمان یار. نو دا ته زما خاص میلمه چې ستا دپاره مې ماهیدر پخ کړی دي. او د جلال آباد مایان خو نوم لري ګرسره؟ واقعا و دا درونټې ماهی دي. په درونټې کې ښه پارک جوړ شوی، په هغه پارک کې نور هم مای پزی شته، ولې ښه مایان پخیږي. پس نو بسم الله الرحمن الرحیم. شیرزی صاحب، دا چې موږ تاسې داسې چرګان او ماهیان خورو، آیا په آخرت به د دې بازخاص زموږ څخه ونه سي؟ نو دا خو د خدای نعمت دی، د خدای را بهم پیرزو دي، خوري نو بازخاص به ونه سقي. یو وخت د امیر عبدالرحمن خان چې پاچا و، نو ده دا سره چوک خلک درلود، سره چوک چې په بازار کې خلک څه وایي. نو یو ملا و، هغه په مسجد کې به نصیحت کوي، تبلیغ به کوي، ول پاچانو د غریبانو په دې په هل څه خبر دي، په خپله وریجو غوښو چرګان خوري او د غریبانو په هل څه خبر دي. نو دا سره چوک راپور و امیر عبدالرحمن خان ته راغی چې داسې یو ملا دی په مسجد کې دا تبلیغ کوي. نو بالا یې مېلمستیا جوړه کړله، یو غټه مجمه یې جوړه کړله، په دغه مابین کې چرګانو کښېښوله، شاوخوا یې وریجې وې، غوښې وې. نو را یې وړله، ځای جوړ کړي. نو غټ مجمه وه، یوې خواته امیر عبدالرحمن خان ناست او بلې خواته دا ملا یې راوستی، دعوت یې کوي، ملا یې کښېنوي. نو د دې مجمې پر سر باندې په سپڼسي تار یو توره وتړل، تیره توره، د دې چرګانو پر سر یې داسې ودرول، داسې ودرول امیر عبدالرحمن خان. نو امیر عبدالرحمن خان را حمله کړه، لکه زه چې دا ماهی را اخلم، دا سر د لاندې د توره سر لاندې کې دا چرګ را واخلي، پرې کړي وي خوري په خپله خوله. ملا صاحب په دا د مخ په خوا کې اخته دی، په دې مجمه کې دلته خوري، هلته هغه چرګ ته لاس نه ورغځي. ورېدي امیر صاحب عبدالرحمن خان ته وایي، وینځه وخوره، دا چرګ وخوره. دی وایي، خورم یې صاحب. بیا ورته دا چرګ وخوره، دا لکه زه چې خورم، سر در لاندې کې چرګ را واخلي وي خوري. نو ملا صاحب ورته وویل، ول دا توره ده، خو کوس را باندې راایلاس ور او په نازک تار یې تړلې ده، دا کړی نه ځو، دا مغزي به مې ووځي. نو زه نه سم خوړی، دا چرګ نه سم خوړی، زه نه خورم. نو برا امیر صاحب عبدالرحمن خان ورته وویل، ول بل وخت دا نارې مه وایه، موږ چې دا چرګان خورو نو سر به تورې توم نیولی دي. بله او صاحب، ستاسو حق دی چې چرګان وخورئ. نه شکر، د ټولو خلکو حق دی، ټولو انسانانو حق دی چې وخوري. مهمان یار. خدای مراوله، هر کله په خیر راسی، بس تاسې قدم زموږ یمه. هر وخت زه د ځوانانو او د خلکو په خدمت کې یم. نو دا ستاسې کور دی او موږ به انشاءالله هر وخت ستاسې خدمت کوو. ډېره مننه صاحب، نعمت که ستا خوښه وي نو بېرته به د خیر سره ولاړ شو د کابل په لور. بس نو پاک بچ موټر مو په دلار باندې په دیخه کې ونه سویر. نه پام دې باندې او پام کاوه چې بیا به درې ولي چلر لاندې سوي. خدای دې راوساته. دې معنی سر شکر. بله، دلته یو بل ټابلو هم کم ده، تاسو وایي چې هغه به د چا ټابلو وي؟ هغه به سب ما په خپل فکر چې څو ګوره د حضور اعلی حضرت ټابلو وي. حضور اعلی حضرت